اصل کې په سټیج دا کوم مشران ناست دي دا ټول خپل دي ښه څو شعرونه ویمه شهید خان لالا وي د وطن نه مې خبر که کنه یاره خوره بیا شوه زمونږ وینو ته تیاره امن دا دی امن راغې دا دروغ دي پښتانه شول څومره مړه وایه اخباره امن دا دی امن راغې دا دروغ دي پښتانه شول څومره مړه وایه اخباره ګلان پرېږده ګلان هسې مړاوي کېږي کفنونه خرڅوه ته دوکانداره ګلان پرېږده ګلان هسې مړاوي کېږي کفنونه خرڅوه ته دوکانداره او زه خواره واره شعرونه ویمه چې اخته په زنده‌باد او مرداباد وي پښتانه به داسې ټول عمر برباد وي چې زما په بربادۍ کې ملوث دي دا یو څو خواږه یاران خو دې آباد وي چې زما په بربادۍ کې ملوث دي دا یو څو خواږه یاران خو دې آباد وي او خدای دې وکړي چې زه ستا غېږه کې مړ شم که دې هېر شم ځنکدن به درته یاد وي اوس په پاټکو تالاشي نه کېږي د جومات ور کې تالاشي شروع ده ستا د پنجاب ښارونه ټول آباد دي په پښتونخوا کې بمباري شروع ده مننه تنهایی د خاموشي ده او ستا یاد دی زما ړنګ وجود په تا پسې برباد دی او ستا لاهور هیرمنډۍ ته ګناه نشته بس روا صرف کابل باندې جهاد دی او پښتونخوا دې کړه کنډر کنډر ظالمه چې آباد دی صرف ستا اسلام آباد دی مینه خرڅېږي دلته زړه خرڅېږي د مصر ښار دی بس هر څه خرڅېږي په دې دوکان مې د بارودو شک دی سرکار صاحب و چې رانجه خرڅېږي او نن پنجابي راته جواب کې ویل زمونږ په ښار کې پښتانه خرڅېږي ته کیسه کوه دا خپل زړګی دې سپک کا بیا لږ مام و رو زړه دې راته کلک کا د وطن پیریه راشه ما اوچت کا د اخبار کرخو کې بیا مې بیدرک کا زه دعا به درته کړم چې خدای دې خات کا ته خیرې کا و ما ور باندې ورک کا په هر دکان په هر بازار خرڅېږي د خودکشۍ دلته اوزار خرڅېږي که د کابل انګور په مونږ خرڅېږي زمونږ هم هلته کوکنار خرڅېږي دومره مضبوط ایمان پې هم مه راوړئ زمونږ هم ګورئ سرکار خرڅېږي دومره مضبوط ایمان پې هم مه راوړئ زمونږ هم ګورئ سرکار خرڅېږي د زړه رازونو نه یې مه خبروئ کله ناکله ګورئ یار خرڅېږي په دغه لار به ګلان څنګه کېږي دلته بارود په ټوله لار خرڅېږي چې د پښتنو د جنازو نه ډک وي ستاسو خو ځکه ښه اخبار خرڅېږي او شاهد لالاوي ستا د تخلیق د ښکلاګانو سار کې مړ به یمه حساس سړی یمه په غېږ د یار کې مړ به یمه چې هر مردار سره شهید لیکي هغه پنجاب دی زه خو پښتون یم نو خود اخبار کې مړ به یمه چې هر مردار سره شهید لیکي هغه پنجاب دی زه خو پښتون یم نو خود اخبار کې مړ به یمه که ته مې نه شوې دا خبره ضروري مې واوره د جنج په ګاډي کې په نیمه لار کې مړ به یمه مننه که ته مې نه شوې دا خبره ضروري مې واوره د جنج په ګاډي کې په نیمه لار کې مړ به یمه او د خوشې لاره غرې ونیولې یمه چرته یاره غرې ونیولې یمه نن خو مې معاف کړه مزدوري ونه شوه یا دوکانداره غرې ونیولې یمه بیا که څه وایمه ژوندی ورکېږم ځکه سرکاره غرې ونیولې یمه ډېره مننه ډېره مننه